د تر ورځ د افغان او پاکستاني پلساتو زوکو تر مئینز د ډیورن د فرضی کرخي په وګدو کې ونهته را مېسته شوهیده یوه سچینه په ملي دفاع وزارت کې تلو نیوز وايي چې د دې نهته لا عمله افغانستان کې څلور کسان ټپيان شويدي خو ویلنی دي چې د کسان ملکاندی ک نظاميان په دې ورو ډرو کلنو کې افغانستان د نورو غونډیانو په پا پارتنه د پاکستان سره د فرضی کرخي په وګدو کې ډیری نهته کړی دي اسلامی مراتب وایي چې په ډیرې او دغه نښته کې جګړه پاکستاني لوري پیل کړې د افغان ځواکونه هم ځوابي درځي کړی دي ینه شي په تو دوه خبره کې په ډېر مهم په پښتنو باندې تمرکز کوي ولی د افغانان او پاکستان ترمنځ مرزي نښتي زیاتې شوې دي دا پریکټي هم پاکستان په تیدو څول چې زو کې لسګونه بلکې سلګونه کیلومتر د افغانان په خاور کې دننه راغلي دی یو کڅنګ او یا تر دې په ریډي دغه مرزي یاد فرزي که خپوګدو کې د نختو عامل هم دا فرزي کړ خده او کڅنګ سلامونه زه تاسو ته درې دن کوستنی مشه تاسو ته د خبريګوري زموږه نې ازایمه دا سره په دې باسکی درې قدم من میلمانه ل مکسره یو ځای شوو دي د ساسي او پوزيچروشن کي خمران امان صاحب د ساسي چاړو بل افغان شون کي قاضي محمد حسن اقيار صاحب او د ساسي چاړو بل افغان شون کي عزيز تنګز صاحب تاسو ته ستاسو له ستنې مشه بخير امان صاحب زرم با تاسو راپیل کو فکر کوئ چې لامل یې څه دی چېم پداتیرو دریو کرنونکي په کراتو د افغان او بیا د پاکستاني په لاساتو ځوکو تر메یز دي فرض ذکر کي په دوکه اخره ډابرومې شو بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه نیک خلنان ستاسو اخیار صاحب ته سنیدي صاحب ته د ټلویزیون او ریدونکو ته ټکنیکي ام قرانته سلام د کوم نو موږ چې دغه لموده کې زره ورځ د پاکستان جوړ سوي دغه مشکلات په فرض ذکر کي ست دي خصوصا کله پس له تجاوز د اتحاد شوروي نه داغه جګړه په دغه سیمه کې زیاته سولې بل اخر د جمهوریت وخت کې خو تاس شاهد یاست چې کله شل کاله فکس په تو پونه ویسته چې نیم کو نه ریان کډوار سو د سرحد سیمه نو دوی مختر اغلل مختر اغلل بل اخره شاباز بخنواله جنرال مشرف په امریکا نو باندې د تجاوز د امریکا مخ کې وړاندې کړو چې په دیولم پکرخه وو موږ ته تاس ځغان تارتي روي چې موږ دا کرخه رسمکو نو پارک دلیبان د 2 کیلومتر نه کیلومتر نه ورسم ده پاکستان خوره په مختلفو ولاتو کې نیولې ده او دا کرښه نه د 2540 کیلومتره مون سر حد لرود پاکستان سره دلته معمولا انسو سوال او څنګه غاصاسی خط باندي منګه پیدا کو وی ګورو ماده توڅو واره 100 میلانو وړاندې زونه کړی وو وزارت دفاع وزارت وزیر دفاع تقریبا میاس وړاندې هم د کونر ساحت تله من د کېټول او چکرې پوسټي ولیدره وڅمنه اباظی کو او بدبختانه چې دوی پاکستان فکر کې زمنګ ولې اباظی دلته کو نو دوی بس یې موږ په پو پوسټوبان دې سره دې زو کوو ماندی اندختو نهو بې معنی په یاد درمه سمخه پختیا ولادت کې زازياریوب کې د کارو کو زازي میدان کې د کارو کو څو شپې مخې بیا په زازي میدان کې د کارو کو نو څوک څ خپل سره داټ وایټینګ کې دوی ته چېږي سره اگر لا افغانستان هم تر ازي ټي ټي پی لا وانسان راځي افغانستان په سره داټینګي بیا دوی پوسټ وبا د اورنیزاتور له پوسټ جوړه وای دغه مشکلات چې ټول ما باندې کوي چې ویره لري لڅنه ویره لري دا ډار لڅنه ویره پدې د څه وای غل خائف ده او په پیغام پر رکم جنرالي کله سمونه زو اصلي د نپيزند سوي کرخه قرغړنه کرخه ډیورن پلامت یاديږي دغه نقطه چې موږ ځکه نو ځان راځو چې بس خو خځي خپل مخترا غليدي بس دوه برخه تا کېږي اوس ګور ایران په خپل سرحد کې دیوال جوړ کړي ایران سره سر څو نه جګړه اوس په دې دی د امارات اسلامي له پاره او اوس راغليږي هغه ایرانی عملوند دوی پونسي اما کل اساسي حق ایران کې پیدا سو سره سرحديان کیناسته 20000 کیناسته لوی ریسیس معاون کیناسته سرحدي کمانډو قوه کیناسته ما خاتون پارچه او نقشې واچول سره ایران ته لاغ د خاورده منګ اجازه کوستا اکل ریزانت دی والجکس ګورا امریکا دی غتر من دی والجکسو دی مکسیکو دی تورکی دی ایران تر من دی والجکسو هرڅو شرایط رغذر ځر کوند کی حق لري وکي ا مادل ته فرضی کړ خدای مون خدای په بکلونو کلونو منګ دا نهر نش پېتنه په نهه بیا هتا بیا کال کیږي او وا بیا هتا اوه بیا کال کیږي دا کړکه څوک پر رسمه د ونسان هیڅ څوک ماتونه په ځنلونی په ځری بیا هم منګا د ی avancan حکومت نه ځان ځمنګنيدي هغه عبدالرحمن خان ماډیترشمنګنيدي د ویران په نامه کرخه یاديږي چې پاتله سو درنه وکړ کو سلم ځا سوي وا هغه لم دوه سو راغلي دي و سې پوسټی یاديږي او پوسټی جوړیږي پس به همشمه په پرسونل باندې اندختونه کې به د خطر جګړه کې ځکه چې ما په خیر سلامات شوم، سبا کې اور څه فکر کوي چې ستاسو د ملي امده فرضی کرخه ده چې شخړې راويسته کوي د ځکه چې پاکستاني رسمي کرخه قبول دي خو ته افغانانو د کلونو پوګدو کې هیڅ کله د رسمي کړخه پوسټر غورته نه ده کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. ته زه هم رمو ته دې خبره دوه هم دوه برخه ترردم چې ګوې پاکستاني انده کرخه رسمي جوړنی غور دې کرخه دوړ خو ته پښتانه پرې دی دې تر اٹکه پر پښتانه دی د پښتانه او پاکستاني د ځان ادب غني او په مې مننه شمر کې پښتانه ته ژوند کوي دوی د کرخه رسمي کرخه نه غني پښتانه نه مننه پښتانه کدي اړخ دي او کغي اړخ دي د کرخه دوهغه او ته پختنه د کرخه د رسمي سره ته په تو ګندم نه او نه په منه د نه او سر نه په انده کی دوه مدا چ وای چې زما برداشت د چ د اوا نستان د جګی وظیفت نه د نوري نه پاکستاني ادمي ګټه کړی ده هغه په دې فکر کې دي او د یو واقعیت هم در یادار خل خو د پښتنو با پر ټټر باندې د انګريز د خنټرې شوه ده د د دي ډیرون کارخه جوړو ده خو د د نوم نه مخار د ډیرون د کرخه چې وانګريز یو انګريز هغه د کرخه تا وکړي د کرخه کش کولې ده د خو پاکستان دي نه دا خرخ... <متعا> جوړ کړي <متعا> خو پاکستانونه د موجوده افغانانو د دې انګریزان سره پراته أه... أه... ده نو د وقته د چده کرخ په پرسپین بي جنين پاکستان په پا فکر کې د هر تمرکديشي ان د اوس افغانان مجبور دي افغانان کمزوري دي افغانان به وسه دې راځي د دې شرایطو نه صفاده وکړه د کرخه رسمي ک او کوه په شکه وي به ممکنه پوانسان یو قوي مرګدوک مطرح شي به برتر تدفیکي اما غوجه چې تقریبا د طریق د کوټه نه رپدي خو د هر کله د کوټتنر بدیخه په پاکستان په دې فکر کې ده چې د کرخ رسمي کې هر وخت په پاکستان کې سوق وخت راسته ده ک کوم زوره د زوره ورو ک پاتې په ونه ونسان کې په نیمه ونسان هغه تک د رابنغه دي د ایوال د خرخانی په چا هم د دروختنه کړل د چې د خره په رسمیتګمو نومونه ایمزای کې ور سره خو چا ترې ذکر نه ده نو دوی په دې فکر کې دي چې هر رنګ کې دي شي امدا اوث بداکر خره رسم شي د دې لپاره دې ګمو نو واخې تقریبا تر هدا پر پروپوزنم په دې برخه کې کامیاب هم شو د جمهوریت د غنی په وخت کې پاکستان د له هدف دورې ده د د قبیلو او د پاکستان تړون او د انګران سره د قبیلو تړون دا چې د ډیورل فکر خبره د افغانان پاکستانیان هدا پښتنې دي د بل ذاته ګټه کوي چې پختون قوم دی غړم دا غړم شنواره یورور دی غړ دی یورور غړ ده محمد یورور دی غړ دی یورور غړ ده فرید یورور دی غړ دی یورور غړ ده دا د غړ پښتون قومونه په درستانه به بنګو خو وزیر صدران نو پیغام منګو څوک څوک څاخه دې خودي نو دا هغه بند رسمي ته په رسمي توګه باندې نشو چې د د د کرښه حکومت خوخه به په پاسپورت به په دې په تاګرته کوي چې دا تفکيره په خپل بهمت رنیکيږي نو د پښتنو قبیله حیثیت د پاکستان په دی ځکه د وړ حق نغري د وې ځان د قانون د قبیله ځان د قانون نو د شربغنی په وخت کې د متاسفانه پاکستان وتواني د چهم په ډورن باندې پاسپورت خدمت کی ام وزه خدمت کی ام د په د قبایونو اغه پختني حیثیت اغه اواغ قرادتر شوه اغه ختم کی قباینګ د پاکستان برخو ګردوی او په د د اغه وخت جفروس د جی اچ کیو یا د ہیډ کوارټر دفتر ترته ورزی ورته د تنظیم پاکستان د ډیر ضرورت ور کړ اغه فکر کی چې اوس دمره ګمند اخته شوی دی د تورخم کې د به بخید د پاکستان د رضې په ندره نسب شو د پاسپورت جبري شو کرخه جبري شو د غنتر موغه دا قبانګ متابیکره اون د ورسته ګم چې په هر قیمتي کې به دوه گرفتې شي د دې د پردوې مونیدي او او په دې په هیغه نه په ګټه او په باندې سند کې هغه څوک حاكم نه دي یا هغه څوک د واک په ګډنه نه ده چې د پا پاکستان د سفیره شو ترکی ایا د ترتر کی خړی کی په خیر او سلامتو سي سنځي سب درې کال پوره شول د امارات د واکمن په افغانستان کې خو زائرانه غاخه د پاکستان سره د فرض ذکر خپو دوه کې خلاص نه شو بلکې زیات هم شو فکر کوي شوالي زما په با باور دې افغانستان او د پاکستان دا ترګري و سنې نه ده دا کله سپونونه سوالور نه ویم اته لسو سرونیم کال کې انګريزونه ده افغانستان کرخوی استله سواد خلک د ډېرې مارکان په خپل د خو خپل پښتانه ټول جکسل ني مناله ده کرخه په پوزور راټیره کړه انګریزانو افغانستان له سلور خوونه په خشکه کې مهارک بل بلوچستان هم ویني چې دا ګدار دا ګران خاتم او ګللارنه لرو دې بهر خو په هر صورت د حکومتونو یو بل طرفګنی لامه وخت نشي بیا په نونا سواب وصول وکتم کال کې د افغانستان د خوونه مرحوم پژواک که ملال مت افغانستان دایمي نمندغه هغه راپورټ سوونی منل پاکستان په نوم د سيبيباد دموګر ګورنمنت باید نه بي هغه له هند برستانه مينې جدا سو پاس لغه بیا هم د حکومتونو سره یو له بل و خالفتون دلو دغه خلک د افغانستان دا خی خی او د پاکستان مخصوصن د صبي سرحد بوده تر د سي یو د خپلوي شي شي دوستي بوده لري خو که اوس دغه موضوع تراس او ډير پس اخوا لور نس و شاته دغه وزرات سنن په افغانستان کې حاكم ده د شرق او غرب نس برداشته و ایتام سيګان نس برداشته و زه کدلته د شرق او غرب د بلاکونو هغه سړي جګړي سي پنځه سل وه کال په خوانه تر لیکنه بي یو زل بیا اوس پاکستان غوړي سي او پروژې ونيسي د افغانستان په مورید کې تاسو په دې برخه کې وینئ کله له روسي نه یو چی غو راپور تسي کله د امریکای کوم سناتور یو سوهه ای کله په ملل متحد کې د افغانستان باره کې منفي راپور خپور سی بیا یو تعداد کسان شغه دوی په خاريج کې دي یو څران یو تعداد وطن فروشان هغه بیا ډیر خوشاله سی چکچکه کې سی گویا مکتب د قدرت بیا پلاس را سی او پاکستان هم اوس په دې فکر کې ده سی شایا د وشاعت بکوما پروژه موه تراوس پارلتي او د دې حکومت برداشتم دی دی دوی هم نه لري پاکستان هم نه لري زکه مخکمه په خپل شخصي باس کې ولسه مو ګروزنه په میدان یو کې وینس په تیارو کې افغانان له بهر راځي اودل ته د ژوند لپاره ځان ته جای جوړويسی اندل ته ژوند وکي سره ډېر زیات سي د پيشلو کلو کینار اتل زکه د امنیت سره دلته اقتصادي راست په ورځ رغهول کیږي دلتا سوق چسر کارن لري بدون د ریس کوم تخطی قانونيونه کی سوک چسر کارن لري او دغه یو د تبلیغات همسه دی باندي کیږي د طالبانو په مورید کې چې ګویا امر بل معروف خلک په بازار او په خارو دی جوه کې زوري مالات رس نه دي للی لیدل میږي سګريزي سره هم دا مینه دلتې سوق زوري ویلي او د افغانستان وضعیت څه اوس افغانستان کې دا پاکستان د سیسه حواله ځکه اوس پینځل لکه د افغانستان په وطون د مسلې سلسله د درې عقب کې دي چې اردو د پولیسو او امن استخبارات د تر سيډلې د چا د نورم راسپورز زافګي امریکا هم په دې پوئګي چې موږ په امور کې مداخله افغانستان نه کیږي روسیا هم پوئګي تذقستان هم تاسو په لسی عقب از د دلس ته وېستل زکه افغانستان باوجود دې چې دغه په خوشکه کې پرو د موافدین سیاو سوقل جوشي نقطه کړه س منځنه یا اسیا ډیر زیات ارتشه د افغانستان خون لري او پاکستان زیات مجبوریتونه لري اوس پاکستان غوړي سی خپلغه مشروع اهداف سل لري هغه غیر مشروع اهداف پدې باندې قبول کې دوی هغه نه قبلې زکه دوی کله په پوسټي عمله وکي کله یو سو نفر د پخواني کسان ته هغه ورکه بل نه سرادي تاسیس سره وینم د هيز غټن کي د پاکستان په تاوان د مګي یو سې کده س موګه دغه بدم سره نه سوخپل ځانه لري کوي یو دوی هم نشي کوي سلیمون جداسي رازی سي دوه مملکتونه یو خر لوی ایا چې راځي اجراییوی صلاحيت لري هم د افغانان له خوا هم د پاکستان له خوا یا په کابل کې یا په اسلام آباد کې کني سره داله به خوري شې نه د مسایل سره ختم کی به خیر سلامت اوسه هم سم که په پوزی ارختي واسطه فکر کوي چې به د تیلو شلوکلنو کې مشخص شلوکلو کې هغه کان دا ګنګوسي لري چې ګواکې پاکستان د فرستې کړي خپلودو کې د نن راغلي دا استراتیژیک نقطې ني ولې دی پوسټیج ورکو دی پوزې تاسیسات جوړ کړي دي سکهلې وسیلې ساحې ته انتقال کړي دي دا واقعیت دی نه واقعیت دا د دقیق خبر دا ما محکمه یادوري وکړه د شالکلو کې د اصلي خط نه ګوري اصلي نقشې د زړشاد وخت نه دي ما وړاندزونه کړی چې آرشیف کې مصادیق کني پیدا کیږي او د روسانو جدان نقشې جوړکړي دی وران پاک لباندي امریکایانو به خې جدا جوړکړي دي هر د دې کوارډینټه نقشې څو ګور یو بصره د نظامی لاس ډېر تفاوتونه لري او هغه وخت په اتلس او دریه او یا درینه وی کال کې چې کوم لاسلیک و سو د وربان او یا مداخله د انګلیسو او د افغانان د ځواکونو سره ونیسي او نایل حد د سولې د روسو د انګلیستر مېنجور سره موږ دغه هغه وختونه چې قرارداد وسو دا په دې معنی دا خاوره د انګلیسو ولله د منګه پښتونونو هڅو ساویو ملينه پښتونځوان کې په ترتیب نو دغه وخت کې د دی په درشل کولو نه کې د داخلي جګړې سوی یادې روس د وخت جهاد په وخت کې و سره دونه خوشو یادې شل کلو کې سره دونه خوشو د تورمندي نا امریکانو د تور کوله نا افغانانو د تورمندي سره دات خپل ټینګ ویني په کیلومترو پوسټه پرته وي و سنۍ حکومت د 144 کیلومتره پوسټه پرتا و وس وزیر دفاع پوسټه نزي کېږي دوت زور ورکي او بل اصلي خاتون و زمنګ د سي ولایتونو کې ستړي د لکه جارابات لکه هوست لکه پکتیکا زمون کلی د دوی څخه کم وخت انتخاب کړي د پاکستانيانو دیورن خط کلی دیننه پراته دي سل کال د 200 کال <سؤال> مرکز موږ د ابان کلی پراته دي یوه ټول مضمون تر ټاکه ده یو داسه د شه پورې دا اوس د دغه زمان خلک پراته دي د 50 خلک خلک تلیکې پرونی نکونه موږ د ما زوانان ته پات دي او لور دلته د پلا راته د یا لورالته واه د سند د به وخت کې دوی خاتون د ښه راځي کلی سرځا کړ خاندار نه نه بلکې نمروز المان په خوست پکتیا په جالبات کې کڼر کې په دغه شکل دوی ځان وړاندې دو راغلي دي دوی بارز نقطې د جنگی یا ځنی وولي دي هغه نقطې ني وولي چې حکیم دي مطلق زمنګ کارونه ولا تون دي ورلاند راځي د جنگ په وخت کې هڅو به ځان خور وله ني سي نه مقام د ولای ځان خور وله سي نه کمتاسافت دولتي نه نظامی حاڅه نوټی دوی نیولیدل وزه تاسو ته زموږ اسلامي ځی خپل خطی ځی حرکت کې دوی ته ما وا ځوري حرکت کې زیدې ذورن اصلي خط باندې ځی د پاکستان پوسیدل نه پاتکیه مضمون خط شاته وځی دغه د دې چې عمل د جګړه راځي دلته تورخان کې ونوسو کونړ کې ونوسو په خوس کې ونوسو بار بار اوس بیا خوس کې ونوسو هم دې په سر څه په خط سیمه وزو ده ښه دوی خپل هغه اصلي خط سره واخه سوي وو پرزي کرخوه دوران او د دی... افغانستان سره د منځک انتخاب کړل لسره نسراد... سره د جنگ چه تو صوبو ګورځيګي نياز صاحب چه تو صوبو ګورځيګي لاندې باغوي آزاد قبایل وي پاس به افغانستانی صحیح آزاد قبایل تر په خوره پورې آزاد قبایل د د د د جمهوریت ته وخت پورې هم دغه جمالیات او د آزاد نه چاته وي او د افضر لو د مکه څخه هکرته وي له کولهز په اسلام اباد پاسپورت وکړي کولایز د کابل نه پاسپورت وکړي ځل د ډیر دوستان په ځلم څه تحصیلات درته کړی په کابل کې د جنه تلې خارج کې تحصیلات علي کړې به تر هغهې به تر په مختلفو منځکواتو پښتونخوا ته تللي دي یعنی دوی حق درلود هغه وکه د سره ټول دغه د پښتونخوا ټول ماليات پیسې د کابل په نامه ټولې دي چې د هغه پیسې ورلني ټولېږي د اوس ساري زما نه افغانستان دی واري او دوست ورچو و وطنداري داگا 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 دا, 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 دا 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 ټول جنایت خیانت دا غټ مرزونه یو چې من کام کو د جمهوریت په وخت کې د شخص محترم رئیس جمهور رئیس د افغانستان په وخت کې پروتوکولونه امزا سو, دا دا سو دا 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 پی او دا د دکسي مخاردر میجادار کوسد پاسپورت میجادار کوس او حتی دروازه د رسمي پیوپز ستادارشبونه کې ډاکټر حندروازه چا پر خو سلام منګل زده بده دروازه چ پکړ په مختلف حکومتونه کې امادي په وجود مالی وروه لګټه افتتاکړه ده هغه ترمن باندې د څه معنا د خرڅونګه د نه خرڅونګه ده بخیر او سلام تاسو ته اکرسب ددی مو خو شخصن په پکته زیاړیو کې بل دي کڼړ م... په دنګامو سره کې وره چې دغه فرضی کرخه پوکدو کې سیمې خړدار راځي سوي د ازغان طار راځي سوي ده فکر نه کوي چې دخه اجازه ورکرا سوي ا دې قصد چې شباب مونسان په جګړې حالت کیو خدا چې اجازه ورکرا سوي د تارو غزیدل اورب سره دویموس پټول نړېوالو سیمې زو استیجو کې هم د ناری و 18 زکه د سیمې خټه د خټ خد... د امضاء اه... یا دې اغه اندتې ردوي ځکه دا غننه نه دا ورکړي نو تر هغه غننه موافقه کړه چې دا پروډوسر خځه کرخه غزن تر تیر شي خو هغه کوم انسان کې امریکایانو ناتو د و دې اولسانو د پروډوسر هم د ځمکې واغ هم د هوا واغ د پروډوسر په و انسان کې تاسو مې باندې وزرانو کابینه و جمهور رئیس هرته پک سبخه کوي دې اغریل سند پر پنسو منګنره راغره تخت ته د جورد امریکا ور کړې و او امریکای نه په کاراتو د خبره کړې و چې منګ د کرخه د افغانستان او پاکستان ترمن د رسمي سرحد پروت ګباندی د مننګ د خدا امریکا د امریکا نو نظر د پاکستان <coughs> امریکایان د افغانستان مندګی نشکوي نورته هغه وکړه چې حق ورکوډه پمه وخه ډیر مداري وشو او د بده مرغبی هم وجه په کابم کې چې څوګ دوکیپټ په نوم ناش ته غولې کوم جوړیو هغه د افغان افغان افغانستان سره د افغانانو سره د دیماتانت رجمانتي نه و تعهد نه و درسپ نه و او د دولت دي ځان نه ګرنه دغه پر موافقه ورته وکړه او دی دی ا مړد راتک نوروز ته خدا کار په توقف شوه دی پټه پودره دی نه د چا نور پر مته کې جذور نه کړه هاته پډیرو سیمو کې هم ام د امارت غړو او هم د کرخه دوړو غړو ته میشتو ومسون د سیم د د منځو ورې نو د د پریکړه یو طرفه افغانستان سره جوړنو او هاته د سیمې دوړو غړو ته میش پختنه سر ور سره جوړنو کې کوم بیا خبر څه په هغه وخت کې خوب جنگ او جګړه مو په افغانستان کې حکومت مې ایران او پاتې حکومت خورا ټینګ کې یو خاته جنگ او ډېر فشار او زور کې راغورځول بلې خاته په بهرانيان هم دلته او پاکستان هم فشارو زیات کړیونو 2.2 مليار او راکوه چي څو خیر او کار ته غو کنګارته برکو او کور کډنو په هغه وخت کې د اپوئنسان د د تاجه توخته د حکومت او حاکمیت د وداران خو به خبرده چې په هغه وخت کې د او وینستان مادر توچ د وینستان سرحد د دی پردیپوکو د سرحده حفاظت پردیپوکو خو دوی کم تر کوم دی افغان په توګه بندر برګوند هم نه خوږه کم تر کومي هغه د شتو امکان نه د محدوده کی پاکستان پران باندې نه کوم غزې برخورد نه کوم رسمي برخورد او نه کوم مخ پر را کړو توکو در باندې وک تکمه دمان د دې پرده ته شابه باندې ګور تاسو ته تاس د ډاکټر فاروق ورده خبروونه وريدي ډاکټر فاروق ورده په ډیره سرحت سره وینم کده دم خبر به اورو او کده شو په وانستانکی <مانشتا> وی هغه نو چې اوی ام موږ نه ډنګر د اغزن تر په په تر باندې په وانستان کې هغه فته شو دوه ورځې چرو کې واخسته دوه ورځې چرو کې واخسته په دوه کې واخسته نو فاروق ورده خو د هغه وخت درب خبر سره و وزیر حتی د وزارت په پورتو مقامونه کې کار کوي او وی وی چې ما سره بده اسناد در سره حتی خبرې موږ چونه نه نه خبرو کره چې خه تقرقه کوي غوډ مرمه په پرنه نه فرق نه د پرمثاتي یعنی په دې هر څه حکومت تر شریکو کې پیښیږي او چې پامریکایي به د ولستان خرڅوو اغور چې د امریکایي د باندې افغانان <باعتبران> ورژن بمبار د پکاو مشمع جنوی د لپ بمبارون نو وطن پنده خرته وو په خیر سلامات سړي عزتمن سیند سر فکر کوي چې هغه تاریخ 0.33 چې پاکستان کونه وروستانه راخو په توپونه و هي په خپل سره باندې <مشنال> غزان تار مو غوزغلي <مشنال> ګورې دا غزان تار په موریت کې که هر حکومت ویوالو کده طالبان <مشنال> وي د اوسنۍ حکومت سره پاکستان سره په ملي <مشنال> ساتابو نه ما <مشنال> دي زمزکه دوی حق نه لري ترغه پوری د افغانستان نمائندگان ته <applause> خلکو پدې کوي نو وی یا به لوې جرګي یا به علما او شورا سه طالبان دوی دغه شورا من فتروړي پرم د علما او د شورا دا ټول افغانان دي خو دغه یغزن تارټرول دا ایس تار مفهوم نه لري سوانا نه لري تاسو هودي دلته په ټول د زمان کې اتا اولسون جکسولدا ځخن ترونی لری واچول دا تاسو ولل زازي میدان کوم کومږي کې او اوس د افغانستان د پاره خداپو پا کارته د افغان د د د خلکو د ژوند د وسان د لپاره کار وکي د افغان اقتصاد ته توجه وکي او په تا فکر نکوم چې وخت د دې رسېدلی سړي د موسبه وخت له پاکستان سره اوس به تر د دوه اړخیز غم نه کار واخلي هم <applause> د پاکستان خو هم د افغانستان خو ټي ټي پي ک د پاکستان پیدا شوی د عملتلو شوه دا عملت اوس د یغوی په مقابل کې جګړه کی, کی د نختمې دون کې یو تاریخ ته دوی نشي کولی ستول د منځي سې پاکستانيان او د افغانستان خواهم هغه سر له تروته دا چې بیلګنه ده مګلې درې سې یو سره کومک کړي یا د هغه مشران دلته راوستي ځکه دوی نه دومره وخت لري چې د کورونې چاره کې د نور مملکتونو مداخله وکړي او, أو نو چاته واخور کې چې دوی کورونې چاره کې مداخله وکړي ساجې سې بلنه دمو مخه لري په اړه شو زه تمدو لیدونکو ورزولانه دا مخلوله د موروسته او دې خبرې دوام لري تاو دو, دو خبرته به هم خیر خلاص مېرباني ساجي تاسو بل جز د سوال څو سو په نشو فکر یو اساسیمه مساله دا چې بل اخره دا حالت به دوام پیدا کوي ام داخه خرده به دوام پیدا کوي کنه یوه لاره پیدا کیږي چې خبره اترې په سیده مساله حل شي کنه اصلي مشکل په دغه فرضی کرخه کې ده تر څو چې د برخلیک مونو نشي ام داخه حالت به دوام زه فکر کوم چې تاسو ته موجود فرضی کرخه بي زکه په ټولې پره حکومتو کې په افغانستان کې تیر سی ویله کښایي اولين جمهوریت او دا نور کوم د تا یو کوموتونه میشه پاکستان چې الته زیاتره نظامی حاکمان او غوی د ورستان په مور کې مداخله کړی ده مداخله د لود مخصوصن د غشل کلون کې غوی هم مداخله کوله امیدلته سريان افراد له پارلمان نه ویل ته وزارتون له وزارتون تر ریاستونو ته ټول دغه وسه زموږ د دوست یاد کړس د فاروق ورداک بخه تو په خلکو باندې تور نه لګولیا واقع ته نه دا ټول هغه کسان چې یو لبله ووس تور نه یو لفل لګی دا ټول یې سی نه فردی دا ټول د پاکستان نه فردی دا ټول هغه کسان چې د پاکستان په خو پیسې اخیستل لدیږي بس سفیر شمقرر سو پاکستان اوله به ورغی التا نظامیان سره سر کتل تعداد زیات هم دلتم سیوس دوی غی ګورته خلاصه کړی او تعداد سرازی وزي دوی کیندای 9 نفر دي په خارج کې هم سی دي 9 نفر دي په حکومت کې دغه لاسونه وزد پاکستان لند سی وی افغانستان اوس او امارات اسلامی اجازه نمبر کې نیګیدان په پاکستان نور لوی مملک څخه په ډولت افراد درلودل سدلته ولري سره زکه آغه مستقِل ایوادونه سه او په افغانستان راځي زغمله دوی ته مشکل ده او پاکستان په پا دې ویره کې ده کسبات چرته افغانستان قبیص اخوات یو قوی هندستان را ته پروده دخواته یو قوی افغانستان را ته پرود او د افغانستان خلک کم اټیا فیصد خلک کم د افغانستان د پاکستان له خوا زوري دي صدا زورونه او سم روانه ده نو د ما عقوبت بسسې زه په سالونو سوبو ټوټه سم یو سوبو پختور خواي یو ب سندي یو پنجاب یو ب بلوچستان یو دا کی کی تازه بیو ګورې دمو په عمر به کیګي دا به ډېر نش دی کیګي ځکه دا پاکستان ترسه جوړه شوی دا دیو پروژي یوه په خاطر جوړه شوی دا اوس نور پاس لږی ضرورت پاکستان ته د دوه نسته د دوه په میلیون ډالره با امریکا ورکی یا ب عربستان ورکی خوا بازارستان د ډیر ډیر پیسې ورکولی وسبه بندې کړې زکه دوی کچکول او په غاړه کې چې وایي د غدایي اګه چکول کې شینور کې او څه کې عملی افغانان کې وی ریجنل القائده د دلته د داعش د کومه د داعش مخ په افغانان کې د دلته د داعش کډلې د لري ورته کې بلګدند افغانستان حکومت د ورکه بلګاسه فرانيجه کې د مو مخالفت دی داعش د سړي عملات ته السلامت السلامت څخه کوي چې د وانسانو سني حکومت په کارfinance په وسیله خو ځختونه کوي دغه فرضی کرخه په پوکدو کې خپل تدابیر کوي کې په وسیله تاسیسات کوي کې وسیله تجهیزات انتقال کوي خپل سرحدي ځواکونه قوت توري کوي چې د خپل کاهیان او پی خيانة حتی اوس را مې چې یو کریسي چې کوي ځوابي دځي وکړي او دغه په خانې صالحان سره غیر فعال سبب او امریکانو موږ اوسه تر مې مسغل وسټونکو <سؤال> نو د سټو <سؤال> پنه روسي و دا ټول اوس فاصله سوي دي موږ غا څوره ز مخکې سه هم جګړه اوسه ټانگ پټانگ جګړه اوسه ټوپ پټوپ جګړه اوسه پاکستان زور پا پا او پا پا دی مر اسلامي هم په کنړ په جنگ کې ولید او حمد زازي میدان په جنگ کې هم ولید نو په دې واجوه الحمد الله سر دي زو كون تقوي سي دي تحکیمات لپاره خوا جمهوریت کې ډیر زیات جوړسي و زم زون په خاطر د جوړو سرحداتو ټوله باندې څنګه کې ا کومه شي ځوان په خاطر د پرسنل د سرحدي هر ټولیت هر کنډکټ ټولتا سره جوړ شي صرف هغه پوسټیس به نوې جوړیږي د بیتووسه اس مراد اسلامي د فاو وزارت د بیت ذاتو کې تاهکیمات به کوي کې ماشتي ځوان د جګړې نقطو کې پرسنل تبې آماده کی لاره د سرکونور ته جوړې کی یوه د یا شویې باټې او د مریض انتقالات ادویې د مسایلو په خاطر به سرکونور ته جوړ سي په دې څه د خاط اغه غاره تمام ما ست اوسره کو نه مکمل مجهز جوړ شوی دی څوې ډیر زیات ریاضي خپل پرسنل هر دقه کې دوی خپل مریض کټه کولې سي هر دقه غازمه پېراتلې سي غوมายه کولې سي عام ازمنګ د سپوشي 300 در متره اتفاقي پوسټه پرتا نه څو ګرج کې درنی سي bale خو همو سپمته مسله تش تاسو شریک کړ په دغه زیاړ لوب کې چې کار تحصیل ګردیزه ترغی په لار سي د غلارم په برخه کې ډیر زیات خراب کیږي څومره مهمه ده چې دغه مسله پام لرنه او چې انتقالات مواصلات د قیو وسي اري ماري جوړيوسی ته سود داسې نخه ته پر محال هغه خلک څنګه ساحه کې اوسيږي هغه سود تجهیزات او اكمالات قوي اوسي چې له اقدامات اوسي نخه سلانه د مسایل نه د ساتنه د پوسټو او د سرحد هغه سلاغان نن زمونږ اردو ډیره زیاته قوی ده دا څه د فکر ده چې خا سيد مونږه هوايي پاوز نه لرو جنگي تیاری نه لرو رادار نه لرو د لوی غړ صرف زمونږه فارز ځ فعلن هوايي زو اكو پیاده جګړه کې پیاده جنگ کې زاتاستوادہ در کوم چې دغه وسلاګان سندن په وانسان کې دي دا کامله د نن د کوم چې مکمل د خپل سرحد نه په ډیر کوي جنگ منګ خپل سرحد ساتلی سو او د خدمت اجازه نور کوو داخل د وانسان د خوري سياته او پرسنل هم ورس په تعلیم تربیه کېږي او سرحد ډیر زیات توجه کوي او بیا ودانې څو تعلیم تربیه او سرحدات او لارې جوړول خامه دي مشکل نهسته عسكري موټر ته نو مشکل نهسته او سرحد ته پوسټ ته بدلار جوړ سي هر لږهک معنات ورته <ماز problem> واسي نو په دې وجبانه امیدوارانس د مشكلات سره حل سي نور به مشکل حل او دغه سفیر کوچی د ونسان سره څنګه ستنه په سرحدي برخه کې په سیاسي برخه کې له پاکستان سره څومره مهسر دي چې ا دېقدومره توویندل دي چې د ونسان مليګاتي په خوندې وست دي د امارات پر تا کثر د ونسان سرحد خوندې دي د تشه ادانه د وقیتونه دي دا خبر خبر په پاکستاني څوکوم نه مني په ځان مود ځان ته یعنی په ځاځي هرته وي په ځا په یو موقف په درد پیږي واقع دا ده تټردد مفول دي چرواکي وخت وخت باندې تټردد باندې ګرځي سمو موږ کې د تټردد وضر نورې ته تر هم د تشې پړ او د تری خبرديګرنده په خنه کړو چې ډیرون کرخه ته بس کم سرګه ګوري د پثره سره د موخف نظر سرګند ک اوی ونج د رن کرخه د فرډو کرخه د اتهمر کښکل د امارت پر رسمت نمنې د چوث په وشرته کې د کوم فنود جګړین راوته ده پاکستان سره د چوث اقتصادي وضعیت ډیر بد ده خو دیول سره سره یو اټومي هیوا د امداد شته ورته نظمي مرخه توجه کړي ده او امرت نه د جنگ نه راوتل او موږ نو یو چې د رونو موجودي په نظامی اندازه یو طرفه شي موږ نو یو چې او د پاکستان سره جنگ شروع شي او په دوتنې سرحد کې دغه سرحد او ستنشي د نورو تجاوزونه مخه ونیو مشي د هم غنیمت ده بله او دا وضعیت ترادد مفول دي واقعا او د استقام د پرهڅ کېږي ا د سه مدمره کې د دفعه و دې کونړتوره غې نورونی ګرار کوي د غرنګ نور چروا کې وردی د ترهداتو و دې وردی فبدمکه دې رته مدرسه ثما بین مسد کبیر د خپل تورخم توورغې هغه صحیح نشدنه وکتی د ترهدات دغه متعرض نه ویده د ډرون ګرځه خدا غه هرته چده او دیمه خیده مې شوې د پاکستاني نور روان دي شي د جمهوریت په کې د کردي د کروی د وخت را شروع ته غېدي طرف ته پورې د بده مر پاکستان یووال د ګاندو په تر باندې د ګوښته کومې په داس 2 کیلومتر وړاندې وتا دی د جهاد پښتو کې به موږ په فیبوت ګرګیدو په خويدو کې ونده اټا و ګړکو د مدقيقي بثوث مخک ذګوشته ورغه به هغه څنګه بخنه کړ چې اټا خو دیو ګړکو د مدقيقي چیرې دي کوکړهخي مو د مدقيقي هغه د چورخه ډیر په خپ پاکستان باندې کړی دی او دا نه دی چې د ګول <سؤال> ګوښته په پاکستان په پکتورو کې شي ان دوه پرمختګ کړه ده دغه ستپکټیکا په طرف باندې ده د پکتیا په طرف باندې یعني څو خبرتري کیږي د منګور سره په خاندې ډیرونه منډې دوه بروراند کیږي د پاکستان پاکستان اوس په دې فکر کې ده چې ار پاکستان په دې فکر کې چې په دې پر مرګ وديته چې په درد رادوسي هغه چرته د نو پرمختګ کوشش وکړي چې کم تر کې په خاندې خپد ته پاتې شي تیر ازه تمنسان ځکه فکر کوي چې هغه ورځبروس چې ونه سابو کتابو کې د خپل سیمې تری واخلي په بد ماشينه په جنگ نه دا خپل فکر راوله بزاف فکر کوم زمينه او مسايد سي په پاکستان کې ځکه کم د وستاسي ورسي الته ډير زیات جومبي شوني دي آزاد خپلواک مثلا د بلوچستان ځوانان ټ ټ پی صدام با د استکه ونې ول سي د منظور پښتون دا ډير لوی تاریخ د الټخا خد دي سنديان او دوی اوس په خپل مرسک ټوټه کیږي او تاوان دي دی هم نړۍ نور امریکانو غرب سه پاکستان ته نوري پیسې لکه په خاص ورکول دي افغانستان په نور محتوا کې نو کلاسي پاکستان په پا خپل مرزوي سي پاتکي کې سو په سرحد ضرور نه د سیمهغه وسله دوی سره د غریو په دې څه څومره نيز ډېر غلې سو کیلومتر غلې فکر کوم طالبان په دوو وجېتونو کې ډېر وجاتونو کې ډېر زیات تجربه لري او د پخواني حکومت له جنرالان نه شاید یو وړکې طالب سده په چریکی جنګونو کې ډېر مهارت لري اغه نه به ډېر پوي موږ درلودل د پلاستیکی جنراتوران ماشيني جنراتوران سوسی اوټيټ د امریکا کې د لغژنه له یواري او آواز راپورټ کې 15 تزو پلانېږي تزو داجي ني زو داجي ني سوف دوی ته وای رازو پیسې دروکی په یو هفته کې به طالبان چپا کوي دوی ته دوی ته مشوره ورکول په निजामي ساحه کې او په اقتصادي ساحه کې په استخباراتي ساحه کې ځان غولول دي پاره سره په یګی سره پنځیس کال یو طالبم جنګ کړي هم سياست کړي دا کلسي وسوک فاکولته وای پندور اسکاره مکتب وای سرور کاره فاکولته دي حقوق وای دوه اتلسمه سه موستری وای ټول ټول Tale کیږي اتلسم کال نه کیږي دوه پنځیس کال عملی درس ویلید عملی هدي وای جنګ کړي یاري وای سياست کړي دا نو پدې لحاظ باندې زه ډاټا مې په طالبانو په کرونو باندې ان شاء الله یو حکومت خارجي به اونیسی کول یا دولت خارجي یو لیستمنو روران دي سي هغه سي اوس دي پوسټو باندې ملياد کي دا ډير وړه املیا دی جنگونه دی غاسمو په دری کې به چترسانه کوی هغه <متنی> فکر کوي چې دا مس موضوع د نړۍ بیا وایي سال د تلتا داسه موضوع د تلتا صدې القائده د تلتا دای شه د تلتا تاریخ طالبان دا اوس خبره دید نه <متنی> ده چې امریکا سه پاکستان او وایي سه په دلت دوران لائن دوی سره امزا کړه مرهم ملا عمر د خدای وب چې د عقب ترغلی او د وزیر داخلي د پاکستان راغلی او نصر الله بابر روډي وای خړاله داویر سره دغه مسره دي دیورانه چې څه وځکسه افغانان هیڅ کله دې ډوړي لسره مېلمخه خپل نه شړي قطعا لکوري نه شړي تاسو څه دي په کوم مېلم باندې ټول پاچایي لمنځه وړل یو مېلم باندې پوسامه باندې پاچایي لمنځه لړ حکومت اما کلسی ملی منافع من سترګ لري نو تاول دې داسې اوسړه داسې رخصت کې بیا اشاره و نه کړ زه کله به سمو ټول فکر کوي چې پاکستان کې دغه جنجال نه روان دي موږ څنګه د فورڅا څخه ګټه پورته کولی شو په کور د نه به اصلاحات راول شي نو رامن افغانان قوي سيادي قند قوي پدې پټو کې پسیځه فایز په دې پرځای پدې باور هم چې دوی ته مشوره ورکول پدې ارسه کې بیا هم ځان غولول کېږي وو سوي د د وزارت خارجه د افغانستان مولاس غشته بي دي د اوسنۍ سیاست اساس پاکستان په مقابل کې اختيار کړی پاکستان او او پینځو اویار کال امریکا کې خپل استقلال خپل کوي دغه سي حکومت <متحدث> په غند درلوده سي د پاکستان مقابل کې له دوی سي اوس اختيار کړی داسې مدونه سیاست ولرو بې طرحه سهم دغه تعقیب کسر په پاکستان خود به خود آزیریږي تاسو د صوبي سرحد ګورنر خبري اوریدل دي بل زړه شخص زم افغانستان ته او د دوی سره کینم خبرې کوم یو وخت بعد موګه ورتلو اصل اصل کال اخر اخر د هغه د کرجی احمد کرجی ضرورت لوس کړي د مو سره مخوي مداخله د مو په مور کې اوس یو وزیر اراده صوبي سرحد دا وایي څه ورسم اوس پهلور پا پارلمان کې د پاکستان په پا پاکستان پر پا لويو چارو باندې غوتنیو دي چې افغانستان په مسله کې ستاسي وليدي افغانستان په موضوع کې وليدي افغانستان نوم باندې ولې مداخله کوي د پاکستان د افغانستان په امور کې اغوی پوی پوی کی س پ برنشتن کې اوس د اسیا او حاکمیت را مرسته سويده سدوی لخپل لیست لیست نه دفاعي او پولیس لیست سرور کې او د لیست حساب کتاب در سره کې خو په وخت په موقع وڅښنه ده اوس به تر دا چې همدا پالیسی سیاسي خپل استراتیژي دوه اختیار کړي همدا مخته یو سي دي ټولو مملکو په مورد کې نه د پاکستان تاسې بي نه سي د اسیا منځني اسیا یوه دونه راستوره علاقه منکيږي زکه موږ په د ریکارد کابل د ووس د ووس دیو تجارتی مرکز په اس بدلولو یو بدليګ ورو غایستا استا دغه امکشافات کې کیګ اقتصادی د خپل دای په یو تجارتی مرکز بدلی او یو په چاراده په آسیا کې دا د پاکستان اربایسي دته چې پاکستان خپل دلته راسی او عذرونه وکي دی حکومت تديب په سړا سنه ورسره لګي لکه ووس یاغوي هر غوډنی وړې د پصاره سینې ورته لګې د ځکه د دوی سره بیلګہ نشته د پاکستان سره د افغانان کې داسې حکومت سيریو په ځید اغه دوی استفادہ وکړي بل نن به تر دې سم دا کوونه سیاسي تعقیبی ډیر خت خطر سره سلام سلام سره ځتونه نو ورڅخه ولتار یاد شه افغانان نو رم قویشی نو رم بر لاس نو هر هیواد کوشش کې په قویشی برنګتشی افغان حکومت هم سره د تعداد جګړې نه راوته خو واقعن په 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 خو باندې کم کم حقوم متکینه ده خود اتکا په طرف باندې روان ده د ځن بسید په نور باندې ګامونه اقښتم شروع شوې دي خو څه په اقتصادي برخه کې په دفاعي برخه کې هم دا وز موږ وردو تقریبا م په برکیدو د کورنی چاړو په چوکړ کې پونس په برکیدو دې خبرات او چوکړ کې په برکیدو دي ګور د پاکستاني غختن غرم پاکستان ته موږ د تاریخ جبر د څنګه تفرګون دی نه غختن په پنجاب ته د پاکستان د روح تشکیلوي دوی دوی ته تاسو څنګه د دوی د توګه مخې ته تاسو د محمد عمر بوجت خبر په خمو بختنه پیسې کې نه ختیدا تاسو د خپل پهخه روبه سي د څومره په سختو تل سر مخ دي یو ډنګر تقریبا څخه درې سو کادر ته جوړيږي یو افغاني تقریبا څنګور کنده درو دیریږي یو یو افغانې سمو کادر په ډېخ ډېریږي اقتصاد په کوم وزت کېده د دې دغه صدره خبرم چې چاته ځنګ وو هي فکر کېږي د دې رده کې دی فمنو کې کوي په کور دنه سمره فټونه تر مخې په د بموچا نو د تحریک د وس د سند چې دوی د جبهه جنگي یو د دو درک احساسات دی او ساته ډنګ جوړ شي بي دي مراکې د تربیه مرکز دي هغه تان جنو فیدی برډن اوربنده وکړه پ پ ټي ټي پ په سرحد کې په پنجاب کې به ډېر ګلډونه کوي ډي ټي ټي پ د راپورته کې دوه محمد ایام د بدغه پښتونخوا د پښتونخوا په خوره باندې د پنجابیانو د د د لږه د تیری هدف ده مهاجر قوم مومن په کراچی کې د ډېر په خاله په د پاکستان سره انخته ده نور غو غردنګونر په د کېږي نو دومره سخت ټول سره مخې تاسو دې په ځبندې چې د ځانغه مو کې د نرم شو وزاتو کې جوړ د ترخه روی شو کې نه د ایران په امن کې نه د پاکستان په امن کې د ربان په امن کې د دي د هتا چین چې ډیر کم تر هېدو ترادو غوښرې دي غوونه غراده چې نه انتر په په آزاد دي او څړ د دوی د انتر فکر وکړي چې ته د دوی د ساتنه ګټه شوه هر اوردي هر ورده پاکستان کې د بردو خبره وره په بلوچستان کې په سرحد کې د غوړون په یو غوړون کې په کندګ په دغه نوروخ ته د دې د دې قرګه باندې غوړ ورته مړ کې دي یعنی زه نه وایم چې په پاکستان کې د جنگ توڅه د پاکستان چې د دمدن ماشي پاکستانيان پاکستاني مونږ ورونه دي ان پاکستانيان مونږ سره خدمت کړه د مسلمانان دي ارغتونې مشارک دي دین مذهب او پديرو برخه تر اشتراکاتو حکومتونه یي څوبر شوه ده څوبر شوه ده د وینساندي بربدي پر نقشې جوړی کړی دي هاته هغه حکومتونه چې د شهید جهاد او وینسان نوم ور دور کړ شوی دي موږ او د مغوی جوره د سي جوره توتي د دځ دترونکو کې چې کده شروي تحت پز او وراننده د دې پنه ورکړو د ځان لپاره پنه ورکړې و دغه چې په خاره دیو چې جهادي افغانستان دی فای پاکستان یعنی د هيستو د افغانستان لپاره نت روغ نه وو او په اند کې هم کديش د ترته پر د ډیرن موضوع ورشي بدی د نت روغ نه شوړه خودي دوی به په دې پوښي چې په ذرو کې نه کیږي په موږ سند باندې څوک د خپل استګبار استګارتي اهداف د په د تطبیقه و نشي راو د ډېر ځات مې هم نو څه فکر کوم چې کاکه هغه جګړه په خېګي په کرخه کې داسې نه خجرامېڅه کېږي په جګړه کې خو هم الوانه ويشل کېږي وو به څه کو چې خپل ورټيال وړک بدماشي بونه کې افغانستان جګړه په افغانستان کې یو بری دروند کې افغانستان سره د لاویرولړي دغه اخر درې کلوک سره برودونه سوی سر د پاکستان زاکون لخوا سوی دي چې ماراث اسلامي زاکونه په دې متوجید زیات او څه هم د تجاوز زیاده تعرض از منګ ورته فعلاً په علاده مدافعیا کې دا عامش په مدافعیا کې تجاوزونه بیرونه کوي پاکستان غواړي چې جګړه د ونسان سرحد ترور وسې او د خپل مشکلات د وس دوستانو په تفصيله وکړل دا غواړي زمون باندې راوړي خپل چا خبر مرداران په موږ را پک کوي او زوایما چې منګ ماغه بیا ما مخینه وړاندي ده دفاع وزارت ته تشکیلات وزارت د قوای سردید زیات کې ار ار, آر ولایت دي سردید له وا جوړه کې په دغه غرانې سیمه د افغانانستان مکمل اور کنده کوو سردید کافی ندي موږ سردات څ چار ولایت کې دو کنده ک پراته دي درې کنده ار ولایت کې به سردید له وا جوړه ست پر 15 پکنده کو تشکیل ورکول سی او ډیر کلک مجهز کې او باز و اندازه موږ ما کړی وزارت دفاع تماره سولې د دوستانه طریقه څلور زدهغه نوې ټکنالوژي وړي الکوپټر چړلکه غوندي دي چې په کمپیوټر په ضاریا او لوزی کیمرال لري او غزمي کې دا امیدوار سره دي چې ځاكون ته واخلي شپې لپاره ټوله ان لارې د چکی مساکي کساندو د تربیه کې ډېر ساده دي هغه لکه گیم څه وې نو او سار غزمې سا. وې دوس او بل تحکیمات هم ته جوړ کې لارې ته جوړې کې او ماشهتی زوند په جګو تفاهیم انده کوکه او تدور کې زه او یو خپل عوداسمو کې غوښتم خپل وکي سر ځانم پرې منځي د وګما د تو خرید خیمونه دي او تا كون ورته جوړ کې دا چې څه مال درې زکه وړاندیزونه کوم چې دې به د خپل غمد سره دا توقري خصوصا د پاکستان سره د همسره د تحکیماتو خبرونه ډېر زیات مهمه ده او سموول چې د سي خیمه حالت پوسټ دلولي سمرو مهمه ده چې د انتقال کوو غاغه استراتیژیک نقطه پیدا کوال ته تحکیمات قوي کو قوي پوسټ جوړي سي کانکریټي پوسټ جوړي سي موقعیتونه دي د داخټوري مشخصوسي په دغه خیمه ده شنه خو په یو باد مور ټولي کی یعنی خبر د دقیق کدا اوا تقریبا 4.25 کې عام ګرمالرو هم, هم سړاوالرو متحدل عواملرو نو خېمیږه ځوان دې مشکل ده او مشکل د دې چې باید اته موږ متکلک ګولې وتا کړو او تر ډوډسه په تعداد د پرسنل څونه ده او تاسو ښه خانه او تر ډوډسه صلاح کوو تر ډوډسه مهمه د کمالات سي کم صلاحګانه ای مای پوسټ څنګ وته جوړو سي قرارګاد مرکزی وته جوړو سي ټوله یو قرارګان دي اما د خپل ټوله یو تنزدي پرتی پوسټه تا غازمو پرد او سره وسی زبه کوم صاحب مرادات به نور هم په امن کې سي قاچاغبر مخني وايي به موسي د هر نو قاچاغ مخني وايي به موسي سرانادت بمټینګ موسي او دا نوې ټکنالوژي 500 ډالر قیمت ده وړي وړي چورلکه څلور شپږ بالو وړو شپاو با راس کولې څنګه پرواز وکي او چارجي او د ورزې په سرانادت باندې دا کې آر پوسټ خپل منځ کې کوي دا به به ترين کاروسي تر اوسه پر کوم شخص سره سرحت معلوم نه مهم نه چې ته دې د ایران مسله هم حل دی د ایران مسله نه لګي د ایران مسله د قومونو پلاس کده د حکومتونو پلاس کنه ده کچته وخت راسي مونږ په خپله ځانګړي जबाबوري ګو او مونږ مراجعه کو, کو بل مليست هیڅ ته ته مونږ غواړو په لار خبره سلګا پروسیوی سلګا نه دی سلګا نور دی چې وی یا مونږ خلک اغه غوړې دغه غوړې د پختانم د افغانستان لوی اوغانستان سره یو ځای کنيسي یم مسکل غوړې هواه هغه وخت به ملتونه فیصله کوي د اجازه ته مخه شو پلانونه کومره پونی دغه ارز پاکستان ددا د چې دوی به نور د افغانانو صبر او استقامت او ازموی کنه بزه د دې ټکی سر مافقنه چې موږ به په دغه لر کر خبرې پوسټ جوړو کنا د ډیورل کر خنهغه پښتنه دی بکه منګ جنکو پښتنه وژگی منګ بیا په پستی د د اٹک د اٹک پرپسین باندې جوړو بیاګه جګه جوړو چې د منګ د منګ توغندی په پښتنو د مپرونو باندې نه په چا به وله گیږي هغه چا تر مخ شو چې غدم د خمنان دي په وځاد شل رات غوړي بخیر سلامات شمان صاحب او اکر صاحب صاحب عزت منده لیدونکو سره سلامتي او حمله ونه رې مننه تربیته خبرو تاسو په لوی رپس بر